السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ذلك كرم الله تعالى وجهه سخروات من صلى على نبي يوم الجمعة شافر محمد صلى الله عليه وسلم باندې د جمعې په ورځ باندې سلوار درود ووایي په ورځ قیامت دغه انسان حاضر کړول سي وعلى وجه من النور پر مخ باندې به یو رڼا وي يقول الناس انسانان بوایي چې دې انسان په دنیا کې کم عمل کاوه چې الله جل جلاله نن ورځ دومره امتیاز ورکړي چې په ټول امت کې د دغه انسان چهره او مخ معلومې شي بیا به ملایکې غږ وکړي چې دا ډېر درود ویونکی و پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې او دغه رنګه بل روایت کې راځي شعب الایمان کې امام بهقي رحمة الله ذکر کړی دی جعفر صادق رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی اذا كان يوم الخميس د پنجشنبې ورځ سي مازدیګر سي د اسمان څخه ملایکه راشوبه سي الى الارض ومځکې لره ومعها صفائح من فضة د سپینو زرو کتابچې ورسره وي اقلام من ذهب د سرو زرو کلمان ورسره وي دغه شپه ورځ باندې چې کوم عباد بندګان د الله جل جلاله درود شریف وایي هغه لیکي امام شافعي رحمة الله عليه صاحب المذهب دی جلد اول صفحه 355 کې د ده له اقوالو څخه رااخلي وایي د مبارک په ویلو ما ته خوند راکوي ډېر درود پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې في كل حال په هر وخت کې وانا في يوم الجمعه وليلتها اشد استحبابا د جمعې په شپه او په ورځ کې بیا ډېر خوند راکوي او ډېر کوشش کوم صفحه 112 الصلاة والبشر بالصلاة على خير البشر دا شیخ الاسلام مجد الدین محمد بن یعقوب پیروزآبادي کتاب دی په 911 هجري کې تېر شوی دی نو درود شریف هغه عبادت دی چې صاحب المذهب امام شافعي رحمة الله علیه وایي ما ته په هر حال کې خوند راکوي چې هغه تابعین وه پاک وه په ګناهو کې د غومره نه وه لانده لکه موږ په هغه وخت کې د غومره ګناهونه وه لکه اوس چې څومره ګناهونه ډېرېږي او انسان په ذکر و په درود شریف و په تلاوت مشغوله وي په عبادت مشغوله وي د غومره بې ثواب ډېرېږي نن وخت کې چې شواغل ډېر شول موبایل دی انټرنیټ دی واتساپ دی فیسبوک دی نور بلاوي دي انسان د الله جل جلاله له بندګۍ څخه مصروفه مشغوله کوي نو که په دغه مصروفه حالاتو کې چې د واتساپ پر مخ هم هر څه در رسېږي د ګوګل پر صفحه هم هر څه در رسېږي د یوټیوب پر صفحه هم هر څه در رسېږي د ټیوټرو د نورو شبکو د انټرنیټ هر څه در رسېږي فکر دې په سمیږي وخت دې پر پاسېږي ټیمپاس درته پیدا کېږي که رواوي کې ګورې که لهو لعب کې ګورې ولې دې ټولو شیانو څخه چې ته ځان را وګرځوې په درود شریف باندې مشغوله سې نو به څومره اجر الله جل جلاله درکړي څومره به دې محبت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اضافه سي غسیل الملائکه حنظله بن ابي عامر چې یو صحابي دی د احد په ورځ باندې دی کور ته ننوتی ښځه وایي چې د ده په مخ کې ما د شهادت اثرات ولیدل نو مې ننه ایستلی خونې ته غوښتلم چې یو اولاد ورڅخه پیدا کړم نو داسې جماع وکوله تشناب ته ننوتې ښځه وایي په نیم سر یې وچو نیم لوندو غږ وسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک غږ وکړي صحابه راوځي د احد میدان ته راځي
دی له هغه ځایه څخه راووتې، وصل یې پوره نه دی کړی. دلته د ابو سفیان سره مخامخ سو. شداد بن اسود چې دی ولیدی په توره باندې ووهه، شهید سو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک صحابه کرامو ته ویل: ان صاحبکم، ستاسو ملګری صحابه کرامو ته ویل حنظله ملایکو غسل ورکړي، ورسې د میدانه یې راپورته کړي. دی چې حنظله رضی الله تعالی عنه راواستې تر سارې اوبه څڅېدې، ملایکو غسل ورکړی په دې وخت کې. د پلار ابو عامر فاسق نومېدی. ابو عامر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک یې ډېر اهانت کاوه، ډېر یې زیراوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو عامر فاسق نوم ورباندې کښېښود. او د حنظله رضی الله عنه د خالا زوی عبدالله بن ابي سلول هغه خو مسلمان و، حنظله رضی الله عنه مسلمان و. د ابن عامر زوی حنظله هم مسلمان و، د عبدالله بن ابي سلول زوی هم مسلمان و، عبدالله بن ابي زوی هم مسلمان و، عبدالله نومېدی. د ابو عامر فاسق زوی هم مسلمان و چې حنظله نومېدی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک یې ډېر زیراوه، مسلمانان یې ډېر زیرول. نو یو ورځ حنظله رضی الله تعالی عنه او عبدالله بن ابي رضی الله تعالی عنه دوه زامن چې یو حنظله و یو عبدالله و رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته راغلو. حنظله رضی الله تعالی عنه ورته وویل، عبدالله رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې زموږ پلارونه تا او مسلمانان ډېر په عذابوي، موږ ته اجازه راکړه چې موږ یې ووژنو. فابا رسول الله صلی الله علیه وسلم ونهاهما، رسول الله صلی الله علیه وسلم منع وکولو، یا ته یې مه وژنئ، ستا پلرونه دي، پر ته حق لري، ما یې وژنئ. نور څوک پیدا سي هغه بیا ووژنئ. عبدالله بن ابي بیا مسلمانانو مردار کړي، او د حنظله رضی الله عنه پلار هغه بیا څه وخت بعد په بل ځای کې مړ سو. نو دا محبت مقام چې یو سړی غسل پوره نه کړي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک د امر امتثال کوي چې هغه وایي درځئ د احد جنګ ته دی راوځي، ژوند، اولاد، ښځه، کور، هر څه پرېږدي، حتی غسل هم پوره نه کړي، وځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امر امتثال کوي. نو ځکه الله جل جلاله لره هغه مقام ورکړي چې غسیل الملائکه ورته ویل کېږي، چې ملایکو لره غسل ورکړی دی. رقم 37 الرسول صلی الله علیه وسلم فی قلوب اصحابه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو په زړو کې دومره ځای درلودی چې موږ تاسو په دنیا کې د صحابهو تاریخ و ژوند و سیرت چې کتلی دی، وروسته بیا موږ مثال نه دی لیدلی. هغو دومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په محبت کې مخته تللي دي، دومره پرمختګ یې کړی دی چې په ورځ د قیامت به بیا د دې شان او د دې انداز عمر سره معلومیږي. یو روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زما په اصحابو کې څه مه وایاست، که تاسو د احد په اندازه باندې سره زر خیرات کړي او زما یو صحابي یوه دانه غنم خیرات کړي، لا هم تاسو د صحابي د یوې غنمې ثواب ته نسئ رسېدلی. د احد په اندازه سره زر او یوه دانه غنم دا څه سره وایي. نو دلته چې تضاعف د ثواب راغلی دی، ثواب ډېر سوی دی، دا په وجه باندې د محبت او د صحبت چې دی هم صحبت درلودي هم یې محبت درلودي. نو که موږ تاسو صحبت نه لرو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه راوروسته یو، محبت خو له لاسه باید نه کړو، محبت باید په ځان کې پیدا کړو. اصل محبت متابعت دی، اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو عمل کول دي.
د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې ځان برابرول دي. دوم نمبر درود شریف په ځان کې پیدا کول، درود شریف ډېر ویل. نو هغه غټ محبت چې متابعت دی هغه په درود شریف سره راځي. الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې درود شریف ډېر ووایو، او کوم کتاب د فضایل درود چې موږ کوم ورونو ته ورکړی دی یا خویندو ته پی ډي اف یا دغه په کتابي شکل هغه هم ډېر وایاست، دوی به هم ثواب وي، زما به هم ثواب وي. او لله الحمد فضایل درود د چاپ لاندې دي. په دغې څو ورځې کې به شهیدان اوسو چې پښتو، فارسي، اردو، انګریزي ټول چاپ کړي. که هر ورور هر چا غوښتل په هره ژبه کې موږ اماده یو چې هغه ځای ته ورسو. زموږ مقصد او هدف هم دا دی چې د درود شریف د کتاب په وجه باندې جنت ته ولاړ سو. او ورونو ته که داسې کتابخانو والا ور معلومي چې دا کتاب موږ ورکړو، دی یې چاپ کړي په آینده کې خرڅوي دي، ګټه دې هم دوی پر کوي. زموږ به دغه ګټه وي چې لیکلی مو دی، ډیزاین کړی مو دی، هغه فلم و هغه اصل بیا ورکړو چې کتابخانې والا چاپ کړي. خپله کتابخانې ګټه بیا هم وي، د پیسو ګټه بیا هم وي. زموږ به دغه ګټه وي چې کتاب څونه چاپېږي، څونه یا دی خرڅولی شي، دغو نه بیا موږ ثواب را رسېږي. موږ هېڅ ګټه نه پر کوو. موږ دا درېیم وار دی چې چاپوی او ورونو او خویندې کومک کوي. خپل له ځان کې ستړی کوم، وقف کړی مې دی. کتابخانې والا ته په دې خاطر ورکوو چې هغه ډېر چاپ کړي چې خرڅوي دي، خلک یې اخلي. نو داسې کتابخانې والا که د چا سره تعلق سره و بیا موږ سره لینک موږ به ټول شیان ورکړو، آینده کې د دې چاپوي. اوس ډېر خلک یې غواړي په کوم ځای کې پیدا کېږي موږ یې رانیسو. موږ دا د رانیولو نه دي، دا موږ وقف کړي دي. کتابخانې والا دي چاپ کړي خرڅوي دي، موږ خدای وس راکوو، وقف کوو. بیا د وقف د به ویشو دوی بیا خرڅوي. داسې هم کېدای چې کتابخانې والا یې چاپ کړي، موږ بیا له دوی رانیسو، بیا وقف کوو. اوس موږ ډېر پسې ستړي کېږو، لا ورته داسې سړی پسې هستو، په ډېرو شپو ورځو باندې ورته انتظار بیا یې چاپ کړو. نو الله جل جلاله دې زموږ څخه قبول کړي. الله دې تاسو ته ثوابونه در ورسوي. خاص هغه ورونه خویندې چې په ځای درود کتاب کې برخه اخیستې ده، الله دې کامله رضا ورنصیب کړي. الله دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه شیرینو صحابه کرامو په سر کې راپورته کړي. والسلام علیکم ورحمة الله.